شریخ جوړه. شریخ جوړه. د تواله شریخ وای. مدا شډونه جوړی کی یخ کی شریخ پتاه. ها پوره دې شډونه جوړی کړل واښو. وطنی واښو. د لکو زنه راوړی شته. د فابریکې نه راو. فابریکا. صحیح ده. د ورځې څومره شریخ جوړه؟ د ورځې بس جوړه ده. دا جوړه. جوڑی نور څه شي د کی کارول کی بس بوره دا شد دی او دا چی دی اخر ډول نه ډول نه دی هم دی هم روته ته دي زمینی دی هم نه دی هم خو بیا خپل سیزن دی اوس خو کېلا دا دا دی هم دا لا سنر شخی کنه سره ورځ د خوره نه دا ساده دی کنه تیر زور نه غواړي نه